هغه چې تا بیرته راکړې په بنګړي ولاړ دی د قسمت ګاډی مې ړق نه وهي بیخي ولاړ دی او د ښار ځوانان خدای خبر ولي په کورونو ناست دي د ښار ځوانان خدای خبر ولي په کورونو ناست دي د جنکو د مکتب مخې ته وحشي ولاړ دی واه دا ډېر ښه شعر دی فرهاد مننه موږ څه خبرو چې دعوه د ملکیت به کوي موږ څه خبرو چې دعوه د ملکیت به کوي موږ خو ویل چې لاروی دی عارضي ولاړ دی او اوس د مقدار او د معیار په فرق پوه شولې اوس د مقدار او د معیار په فرق پوه شولې یو لوی هجوم دی یو سړي ته سلامي ولاړ دی او که غلطېږم نه پښتون دی او یا څوک منتظر که غلطېږم نه پښتون دی او یا څوک منتظر خلک ترې چار چاپېره ځي او دی په ځي ولاړ دی دا بیا ووایه ډېره مننه که غلطېږم نه پښتون دی او یا څوک منتظر خلک ترې چار چاپېره ځي او دی په ځي ولاړ دی او دغه سړی خو ملا ته او یا زه لیکوال یم دغه سړی خو ملا ته او یا زه لیکوال یم دا کوم سړی چې شاته پټ د پنجابي ولاړ دی واه دا ډېر ښه شعر دی ډېره مننه او دغه بیرغ دومره رپاند پاتې کېدی نه شو خو دغه بیرغ دومره رپاند پاتې کېدی نه شو خو د دې بیرغ بډه کې ډانګ د پیرنګي ولاړ دی دغه بیرغ دومره رپاند پاتې کېدی نه شو خو د دې بیرغ بډه کې ډانګ د پیرنګي ولاړ دی او سویم ورځ د چې خپل ځان محسوسومه داسې چې یو سړی دی په محفل کې سیوایي ولاړ دی سویم ورځ د چې خپل ځان محسوسومه داسې چې یو سړی دی په محفل کې سیوایي ولاړ دی څوک د خپل ځان په لټون ورک څوک د جانان په تکل سوالیه نشان د هر چا په تندي ولاړ دی څوک د خپل ځان په لټون ورک څوک د جانان په تکل سوالیه نشان د هر چا په تندي ولاړ دی او ټول مینان د ښایستونو په خوږو ماړه شول خو یو پر هر دی چې تر اوسه ارماني ولاړ دی ډېر ښه ډېر زیاته مننه